عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة أو كما قال. دا تیر جمعه دا مدینه شریفه دا مقدس مقامات بیان شروع کړو. صحیح سمې او صفاته دا نو دې جمعه کې چونکې دا عاشورې ورځ ده د دې ورځې په مناسبت باندې یو څو خبرې د تعرض کوم نو بیا به خپل بیان شروع کې ان شاء الله. دا ورځ نن د عاشورې ده او د محرم لسم ورځ ده. محرم د اسلامی تاریخ د کال لومبه میاشتي عربی کې خو محرم وته وي او زمون پښتانه وته د عاشورې میاشت وي. د عاشورې دا لفظ د میاشتې له همونو مخې دی خو د دې ورځې نوم نبی علیہ السلام په خپل خې دی بلکې د نبی علیہ السلام نه مخکې دا نوم را روانو. دا نوم د شرعي نوم نه دی مخکې نه را روان نوم دی خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا نوم برقرار ساتلی دی. ځکه حدیث کې ذکر دی د عاشورې د روجو د علیه السلام د خپل خلی مبارکې الفاظ دی پکې. دا ورځ عاشوره ورته ولې وایي؟ مشهوره خبره خدا ده چې دا د دې میاشتې لسمه ورځ ده یوم عاشر، نو په دې نسبت ورته عاشوره وایي. او بعض علما لیکي چې نه دې ورځ باندې لسو پیغمبرانو ته الله تعالی خپل خاص خصوصي انعامات ورکړي دي. په دې ورځ باندې ذکر عاشوره وایي. دکا یو صوبه د ذکر کوم حضرت آدم علیہ السلام د اسمان نه چې را کوز شوی دی نو په دې ورځ دنیا ته راغلی دی کوز شوی دی. د حضرت نوح علیہ السلام کشته چې د جودي غر په سر باندې ودرېدلې ده او سیلاب وچوي د نوم د عاشورې ورځ وا. حضرت ابراهیم علیہ السلام چې اورس الله سول کو تروته دغه د عاشورې ورځ وا. حضرت موسی علیہ السلام د سترګو مخ کې چې الله داغه دشمن هلاک ک فرعون او داغه ټول لخر او حضرت موسی علیہ السلام سره د بنی اسرائیل د خپل قوم الله محفوظ ک دا د عاشورې ورځ ده. دارنګه حضرت ایوب علیہ السلام بیمار شوی او چې بیماری الله جوړ کړه دغه د عاشورې ورځ ده. حضرت سلیمان علیہ السلام نسوخ کې لګه غوندې بادشاہي اخوا شوی و چې بیا وته کله بادشاہي ملو شو دغه د عاشورې ورځ و. حضرت یونس علیہ السلام د کب ګېډې ته رسیدلی او قران حکیم کې الله فرمایي او چې د کب د ګېډې نه کله راووته دا د عاشورې ورځ ده. او حضرت عیسی علیہ السلام چې الله تعالی اسمان ته پورته کړی دی او اسمان ته الله جمدې جال خېجولې دی دا د عاشورې ورځ ده. نو دا ګڼ کارونه دا لسو پیغمبرانو ته خصوصي انعامات چې رب العالمین ورکړي دي هغه په دې ورځ ورکړي دي. نو بعض علما په دې وجه دي ته د عاشورې ورځ وایي. یقینا ورځ بختوره ده
روز سپیره نه ده، روز ډیره بختوره ده، ځکه نبی علیہ السلام مبارک د رمضان د روجو د فرضیت نه د عاشورې پر ورځ باندې روجه بنیوله او درې به په هر میاشت کې نیولې، هغې ته ایام بیض وي، هغې ورځو ته 14 او 14 او 15 د هر اسلامي میاشت. نو دا بختور ورځې وی علیه السلام به پکې روجې نیولې. او چې کله بیا نبی علیہ السلام مدینه شریفه ته هجرت وکړ نو التب يهوديان هم د عاشورې دروازې روجې نیوله. نو نبی علیہ السلام صحابه اغینه تاسو کدا ولی نیسه ودا الله زمون موسی علیہ السلام او زمون قوم له پدې ورځ الله نجات ورک او داغي دشمن الله په دریاب غرق. نو موسی علیہ السلام د شکرې د وجې نیولې د مونږ هم نیسو. نو نبی علیہ السلام فرمایل وی نحنو احق باتباع موسی منکم، تاسو نه خو مونږه زیات حقدار یو چې د موسی علیہ السلام تابعداري وکړو. نو صحابه ته مکه حکم سر دوباره ک چې دا روزه تاسو خامخانی سه پرېګه ما روز بختوره ده، عظیمه روز ده، لوی پیغمبرانو ته په دې روز خوشاله ملو شوی دي. لیکن د دنیا یو عظیم واقعا او په مقدس مکه یو ډیر لوی ظلم او د قیامت یو لوی روز چې په مسلمان راغلی د نام په دې روز راغلی ده. او زبده وې چې د دین عظیم ظلم په مقدس مکه به زما په ذهن کې بل ني او په یو خاندان باندې خصوصا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خاندان باندې به دومره لوی قیامت په مقدس مکه بل ني راغلی لکه په دې روز کې چې راغلی دی. او هغه دا وه چې حضرت حسین رضی الله تعالی عنه په دې روز باندې د کربلا په میدان کې د کوفې خوا کې شهید شوی، انتهایی ظلم سره شهید شوی دی. او یوازې غنا یو ډیر لوی مخلوق د دوه یو کسانو سره شهید شوی دی. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو سره د بیبي فاطمه رضی الله تعالی عنها زوی دی. او یو دیر یو بلور حضرت حسن دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ډیر زیات خوخو، انتهایی زیات. حسن و حسین، حضرت حسن رضی الله عنه چې کله پیدا شو په 3 هجره او د رمضان په میاشت کې پیدا شوی دی. نبی علیہ السلام ته اطلاع ملو شو چې د فاطمه زوی پیدا شوی دی. ډیر خوشاله شو ځکه خپل ځامن د نبی علیہ السلام خو پیدا شي خو په ماشوموالي کې مړو او دغه وخت پورې باز لا پیدا هم ندي او سمخ کې پیدا شي وی ماشوموالي کې مړ دي. نو نبی علیہ السلام خوشاله شو. حضرت فاطمه رضی الله عنها سره بے پناه محبت مو ډیره زیاته مینه و ډیره خوخه مو کشر لوري مو. نو چې څنګه خبر شو فورا فاطمه رضی الله عنها کړه ایثار نشو او چې څنګه ورننه وت وی مال خپل بچی راوله. نو حضرت حسن راوستو او نبی علیہ السلام ته پغه کې خو فاطمه نه تاسو کو بچی نوم دی ولا سي خو دی وی حرب په دبه کې جګړه ته وای حرب مولکه خود د محارب په معنا بهادر انسان، داسې د ظلم جنگ نه بهادر انسان. نو ویسنو مولکه دی حرب یو بهادر. نبی رسول الله نه دا نوم به بدل کو او دله بزنوم کېدم حسن نوم ولېږدم. حسن معنا ډېر ښکلی خشتا او ښکلی نوم یې دی دله ما خپل نوم کې حسن. او بیا حضرت فاطمه رضی الله عنها ته فرمایل وی په اومه ورځ باندې با د عقیقه کو. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو 2 غډان په اعلان کړل. دا قانون دی د شریعت چې الک پیدا شي او د مور پلار وسی کیږي نو د الک د پاره 2 چیلی یا 2 غډان دی ته عقیقه وای. هغه چیلی غډان چې قربانی پی کیږي کناران وي او که خزی وي ګډوي که ګډای که چیلی وي که چیلې وي هو چې قربانی پی کیږي د کال برابرۍ نو هغه 2 غډان د الک د پاره او که جینې پیدا شي نو یو ګډ یا یو چیلې د جینې د پاره. دا په عمر دلالیږي کله چا وسوي کله یو انسان وسنی او غریبي د خپل وس مطابق د خیراتو کې یا یو انسان داسې وي چې هغه یې په دې ومه پیسې خوشته خو نشته رستو براشي
نو ورپسې په اومه دیو کې ورپسې په اومه دیو کې ورپسې په اومه دیو کې کولی شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الغلام مرتهن یا مرتهن فی عقیقته، وی لک په خپل عقیقه کې غاڼه دی ګوره د اومه ورځ باندې ردنه ذبح وکړي. دې ذبح سره چې دا وینه توی شي پرې معصوم چې وروسته څه بیماری او تکلیفونه راځي هغه سره الله ختم کړي. نو اومه ورځ دا ساروی لالول او فاطمه رضی الله عنها ته وی سرم ولا اخرایا او دا سر د ویختو برابر چاندیم خیرات کا. نو دا سلور سیزونه دي، یو په اومه ورځ ساروی لالول، یو سماشوم سر خریل کالکی کې جینې وي، او یو د سر د ویختو برابر چاندی. هغه زمانه کې خود چاندې روپے پیسې بوي ابه پتل کې وسره او تل خیرات وکړي. اوس خو هغه شي نشته لګي پیسې سره خیرات کی. او دا نوم دام په اومه ورځ کې خودل بهتر دی چې په مور مزل نوم کې. نبی رسول الله خو له پیدایش پسې فوري ځکه کې خو چې نوم بلې خو دیو. نو نبی رسول الله ور دا نوم بدلاو. دا معشوم دی علیه السلام ولد حسن نوم کې خو او یقینا خپل مو حضرت حسن رضی الله عنه. د موږ علماء لیکي وی د پیغمبر علیه السلام د نامه نه پورته عیسی دې سره حسن مشابه. د حضرت حسن د سینې نه پورته ټول شکل د حضور پاک د شکل پشان دی. سرګې داغي پشان وي، پوزې داغي پشان وا، مخې داغي پشان دی، ویختې داغي پشان دی، رنگې د حضور پاک پشان دی، لاسونه د نبی علیہ السلام پشان دی. او حضرت حسین رضی الله عنه د حضور پاک سره د نامنه لاندې سکه مشابه. د حضرت حسین خپې د حضور پاک پشان وي، د خپو ګوتې داغي پشان وي، کونډه یا داغي مبارک پشان وي، او دارنګ دا پنده او چال او ګرځیدل د ټول د نبی علیہ السلام مبارک پشان دي. یو ځل حضرت حسن رضی الله عنه حضرت علی په وګه کړو، نامشر زوی او پلار روانو. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په مخه ورغه ناسی وتو قتل. دا د حضرت ابوبکر د خلافت زمانہ او خلیفہ او بادشاہ. نو حضرت ابوبکر قسم وخوړه بی ابي برب ابي زما د پلار پرب قسمی شبیهن برسول الله صلی الله علیه وسلم لا شبیهن بعلی. وی قسم مې په خدای چې دا علی سره مشابه نه داغه پشان نه دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پشان دی. علی سے مسکی خندل دلوی منقبت چې استاد وی په شکل کې او په حسن کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تتل. دا حضرت حسن رضی الله عنه یو ځل نبی علیہ السلام په منبر باندې ناستو. دی ځان سره په خپکه نه ولې په روند پاسه او یو طرف ته خلق ته ګوري او بل طرف ته حضرت حسن ته ګوري، تقریرم کوي او دی بچی تم ګوري. او بیا فرمایل ابنی هذا سید، زما دا بچی سردار دی، مشر دی. لعل الله يصلح به بین فئتین عظیمتین بین المسلمین. وی الله بزما د دی بچی په ذریعہ د مسلمانانو د دوه لوی ډلو مینس کې صلح راولي. ومقصه شوا د حضرت علی او د حضرت معاویه رضی الله عنهما په مینس کې لوی جګړه لوی اختلافاتو دا غي د صلح لوی سبب او ذریعہ حضرت حسن رضی الله عنه ګرځي. لیکن د ظلم انتها نشته. وګوره هر زمانہ کې ظالمان ظلمونه کوي. دی حضرت حسن رضی الله عنه ته خپل خد جعدنو می وغه زهر ورکړل. هغه زهر د وجنه دن وجود ټوکړي ټوکړي شو او شهید شو، وفات شو. نو چې دې کله زهر یې ورکړل او دی بیمار شو، نورور راغی حضرت حسین رضی الله عنه. هغه ته پته و چې دا رور می زهر ورکړی شوی دی اوس مري. وی رور چا وجلې زهر چا درکړی دی؟ وی کله ته نو مخیم نو تبا وسره سوکې. حضرت حسین صاحب وته مړ بیکم. حضرت حسن وته سوای
وی ګوره کدا کم کس زما په ذهن کې پروت چې چا زهر را کړی نو کدا یقیني وي یقینا هم درا کړی نو ستانه زما لپاره الله ډیر خدای خدای دې ته بدل والی تا ته نخې ستانه زما لپاره الله خدای تا ته خیر نو خدای پاک تبته بدل لې نو الله خدای الله به زما خ بدل والی او کداغه انسان زما قاتل نه زما پېښه کی نو ولی بی گناه یو انسان درته خم چې ته مړ کی خدای پېښه و دې پېښه وی خرور سو وصیت تشتا وی سو وصیت ته دی وی دا مې ارمان دی چې زه د خپل نیکه محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په خوا کې دفن شم خو کوټه د بی عائشه ده زما د نیا د مورنه نو د اغه نه تاسو کاغی اجازت درکې نو ګوره خخ مې کې وسره او کاغی اجازت درکې نو زور بنه چلاوي حضرت حسین صاحب نام او بی بی عائشہ صدیقہ ته وې دا غسرور می وفات کېږي وصیت ادا ده چې ستا په دې کوټه کې د نبی علیہ السلام په خوا کې دفن شي بی بی عائشہ وې ډیره خدای په خوشاله دفن کې چې واپس لاړ ورور څه خبر دی راوړو وی ډیر خپل خبر مې دل راوړو په خوشاله ده وی خدای وخت کې د جمدیم نو کې دي چې عائشہ زما د وجه انکار نه کوي ما خوشاله چې زه وفات شم دوباره ته تاسو کې کی اجازه درک خو ما د خپل نکاح خوا کې خخ کې او کی اجازه در نه کا نبی امه د مسلمانانو مقبره کې دفن کې رور یو وصیت تتبلکم ممکن ده دغه زمانه کې په مدینه د بنو امیہ حکومت دا بنو العباس او د پیغمبر علی السلام خاندان دی خلکو ته بنو العباس وی بنو هاشم او دا د بنو امیہ حکومت هغه غلبه راغلی و او ردی په منځ کې لګ معمولی چقله پش د دوارو خاندانونو نو ویرولې کې دیشي چې بنو امیہ د چاچی حکومت ته مروان دغه وخت د مدینه گورنر او د بنو امیہ نو خاندان جوړ نو کاغذ اخوا دی خوا کول او جګړه جوړې ده نو ګره جګړه بنکه بیا به اولې او د مسلمانانو مقبره کې او مخخه ټیک ده چې وفات شو بیا راغی د بی عائشہ نه تاسو کو ورور می وفات شو ماته ویلو چې د مرګ نه پس مې بیا تاسو کا نو خو خره راستاله کوټه کې د حضور پاک په ګوان کې دفن کو هغه بالکل د اجازه او ماغه شو چې قبر خخاو د مدینه گورنر مروان غوبل جوړ کو وی دې کې به نه خخاوي ولی نه خخاو وی حضرت عثمان خلیفہ ثالث وفات شوی او شهید شوی او باغیانو شهید کو نو هغه دل تخخ نشو بل بم سوک لخدي بس حضرت عثمان صاحب دریم خلیفہ دی حضرت ابوبکر صدیق دفن دی حضرت عمر پکې دفن دی او حضور پاک نو حضرت عثمان صاحب دریم خلیفہ دی هغه باغیانو شهید کړي باغیانو دلته پرې نه خو هغه سره ډېر ظلم شوی هغه د مدینه په قبرستان کې نه پرې خو جنت البقیع کې نو د عثمان خپل ازمکه او پاره کې دفن کا اوس هغه ازمکه د مدینه منوره په قبرستان کې ګرځیدل هغه لري دفن کړي وی عثمان صاحب زمونږ د خاندان سړیو دا گورنر وای هغه چا پرې نه خود نو دې کې وبلم څوک نه خېږي حضرت حسین صاحب نه د ازما عائشی بیبي کوټه د وغي اجازه را کړې ستا پکې سړي جګړه جوړې در دواړو خاندانونو په میاس کې نو حضرت ابو هريره رضی الله عنه आवाज وکړ اے ظالمانو ودا ولی ظلم کوي دا ظلم نه دی چې د حضور پاک خپل نو سي تاسو داغه په گوان کې خخېدو ته نه پرې دی خو بیا حسین صاحب ته وی تا ته غرور وصیت کړو کنه ک جنگ جوړېدل د مدینه قبرستان کې میخخ کا یو دی ویلو نو داغه په وصیت عمل وکړه جنگ نک مکوا نو یو وینا او د بیبي فاطمه رضی الله عنها په خوا کې دفن مدینه منوره چې کوم قبرستان د جنت البقیع چې وته وای اوس چې کوم مرکزی دروازه چې پاغي سړی ورننه وځي بالکل چې مخامخ ورننه وځي نو خي طرف ته بالکل په داسې فاصله کې راځي چې ناس ته مولا مخامخ دیوال دی یاد دې جمعه دا ګټ د کوټې دا ګټ دغه سخي طرف ته یو څو قبرونه دي حکومت ته جنگله تو کړی دا مخکې جنگله نه خلک بنځ دی ورتل اوس ته حکومت جنگله تو کړی دا نو د جنگلې نه دی خواخکاری پته لګي یو د حضرت عباس رضی الله عنه قبر دی تاریخ وای
او یو د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها قبر دی او یو د حضرت حسن رضی الله عنه قبر دی نو التکه دفن ک او د مدینه او عامل والی سعید ابن العاص هغه جنازه وکړه نو ام شهید شو وګونه دا دویم وسیله حضور پاک حضرت حسین رضی الله عنه دا عاشوری پر ورځ چې کوم شهید شوی دی دا عباس رضی الله عنه بیبی دا ام الفضل خپل نوم یې لبابه بنت حارث دی د حضور پاک چاچی اراله نبی علیہ السلام ته وی دا الله رسول او هیبتناک خوب مې ولید ډیر دا یاره دی ډیر هیبتناک دی وی څنګه خوب دی وی خوب انم دا الله رسوله چې ماستانه د غوښ یو ټوټه را پرې کړی ده دومره خطرناک هیبت خوب ناراضی یره درا باندې نبی علیہ السلام ته ام الفضل چاچی دا خو خطرناک خوب نه دی دا خو ډیر خشته خپل خوب دی وی څه مطلب وی د فاطمه زوی به پیدا کیږي او ته به غیږ کېږي دا زما د غوښ ټوټه ده کنه اپی خوشاله شو نو سمو د پس د سلورمه هجره د شعبان په میاشت کې شوقدر په میاشت کې نبی علیہ السلام ته اطلاع رااله چې د فاطمه رضی الله عنها بل زوی پیدا شوی دی نبی علیہ السلام فورا وکړه دا سمه نه زمونږ په شریعت کې خدا چا کدلور بچیو شنو بیا سمو د پس وکړه نه دي دا خبره شریعت خلاف فورا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورغه او امکه سے आवाज وکړه بیمال خپل بچی راواله حضرت حسین راوس حضور پاک له امکه ام الفضل راوس دا هغه په غیږ کې پیدا شو دا هغه په لاس کې پیدا شو اخو برښتونه او نبی علیہ السلام له ورک حضور پاک ته تاسو کو وینسونو مې خېره نو علی صاحب مو فاطمه مو نو اقنو مې وتیات کې چې مې حسن لیکو دا غیب خو نو وی صاحب حرب نو ملکی خو په معنا د یعنی زوراوت او بهادر نبی علیہ السلام نه دانو مې نه خو حسین نو ملکی دا غنوم حسن د نوم حسین دا ام الفضل وی دا چاچی خوب لیدیم وی نبی علیہ السلام سره په غیږ کې په خوشاله وی چې میو قتل وی د نبی علیہ السلام د سترګو مبارکو نوخ کې بيدلې د سترګو نه اوخ کې بیږي یو شان قطار ته روان دي مې الله رسول الله ته په ډېر خوشاله وي اوس د سترګو مبارکو نه اوخ کې بیږي او جاوي ناوله ام الفضل جبريل علیہ السلام راغی او ماته یو خبره وکړه وستا امت بستا دا بچي وجني او ماته دا هغه کم ځای چې وجني نو دا هغه ځای خوره امراته په شیشه کې وخوله او سره خوره راته په شیشه کې وخوله چې دا خوره دا غځه چې کم ځای بستا دا بچي ستا امت وجني نو جانا رااله واقعي د کربلا خوره ته کسره ده د نبی علیہ السلام د دواړو سره ډیره مینه و د په ومه ورځې د دې مقیقه وکړه فاطمه رضی الله عنها ته بچی د دې ماشو مقیقه وکړه سر ولا وخایا او د سر د وختو برابر چاندي خیرات کا هغه حقیقه وکړه دومره مینه و د دواړو سره د حضور پاک مبارک یو څو احادیث ته هغه درته وایم چې تاسو ور باندې پوه شئ چې د حضور پاک دی دواړو سره څومره مینه برا ابن عازب رضی الله عنه یو صحابي دی مشهور دا حدیث په بخاری شریف کې هم دی په مسلم شریف کې هم دی وی نبی علیہ السلام میولد رأیت النبی صلی الله علیه وسلم وی علیہ السلام میولد په داسې حالت کې چې حضرت حسن په دوګه ناستو والحسن علی عاتقه په دوګه وی فرمایل اللهم انی احبه خدای دې معصوم سره زما ډیره مینه ده ډیر مخوخ دی فاحب خدای ته سره مینه وکي په دوګه کې نو لري ګوره او دعا وته کړی حضرت ابو هريره رضی الله عنه فرمای دا حدیث په بخاری کې هم دی او په مسلم شریف کې هم شته وی اوزل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورغه
د بیبي فاطمه دروازې لا. او ګوره یو حدیث کې راځي وی حضور پاک بروزانه فاطمه کرتل دي دواړو بچو د لیدلو لپاره دوره مینه وی دروازې والا او دروازې سره आवाज وکا سملوکا هغه ماشوم شته پکور کې ماشوم ته خلق روانکار داسې لفظ استعمال روانکار شته ا ماشوم شته وی لک سب سات تیر شو بس وی زه پیښو ما چې دا ماشوم خو پکور کې دی خو خیرن بای جامع یا وجود نو مور جوړ پاکای او یو مقصد شو زر حضرت فاطمه رضی الله عنها ولا مخلاص او وینځل پاکه کړل او جامع او تخپل واچول او باره د دروازې نه راوست منظر مې په داسترګو کې پروت دی وی چې نبی علیہ السلام یې ولید نو را منډه کړې حضور پاک په منډه را روان وی نبی علیہ السلام وتکیناست ام په منډه راځي او حضور پاک وتکیناست او نبی علیہ السلام دا دواړه لاسونه داسې خواره کړل چې دا ماشوم را ترغاړه وزي وی امر نږدې شو یا غمر منډه کړو د حضور پاک د سټ مبارک نه خپل لاسونه نه تاو کړل او پیغمبر علیہ السلام ته ور ترغاړه او ترغاړه وې دې دو سره نبی علیہ السلام ته لاسونه نه تاو کړل او عقد او قال اللهم اني احبه یا خدای زما د سره ډیره مینه ده فاحبه خدای تم سره مینه وکي تیم خوښ یو بل حدیث دی په ترمذی شریف کې حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله عنه فرمایي او عبد الله ابن عمر په مکه مکرمه کې د دې کوفی او صلی ولا را دې کوفی ولا حضرت حسین رضی الله عنه شهید کړي چراغ نو د حضرت عبد الله ابن عمر نه تاسو کو وی چې څوک په حرام کې مچ په حرم کې مچ مړ کی هغه څومره سزا ده عبد الله ابن عمر رضی الله عنه کم دی د کوفه اوخو اے خلک وی دته وګوره دا مچ د مرګ خو تپوس کوي او د حضور پاک د نوسی د حضور پاک نوسی د خلکو وجلې د نبی علیہ السلام نوسی ملکا خیر دی او د مچ توجلو تپوس کوي وی قسم می په خدای چې ما په خبر د حضور پاک نورې دلی دي چې هماره حانتیه بن الدنیا چې حسن او حسین په دنیا کې زما خوشبوئیں دي خوشبوئیں کشمالو ته وی کشمالو دا زما کچمالیان دي دا ز بویوم او په خوشاله ګو د دې وجه نه حضرت حسن لقب ریحانه النبی دی د پیغمبر علیہ السلام کچمالو خوشبوئی او د حضرت حسین لقب ریحانه النبی دی د پیغمبر علیہ السلام کچمالو خوشبوئی زید ابن ارقم رضی اللہ عنہ صحابی دی فرمائے دام په ترمذی شریف کې حدیث دی وی اوزل نبی علیہ السلام سره فاطمه ناصر علی صاحب ابن حسن او حسین هم دی ناصلور والا دا ناستی وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائل وردا جیب حدیث تے انا حرب لمن حاربکم وسلم یا سلم لمن سالمکم اے علی فاطمه حسن و حسین ایت اشاره کوي چې تاسو سره څوک جنگ کوي نو زبو سره جنگ کو او چې تاسو سره څوک صلح کوي مینه کوي روغه کوي زما به سره جوړای یو بل حدیث پاک کې راځي حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمائے نام پر ترمذی شریف کے دے وی حضور پاک کو فرمائے الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ چې کم خلق په دنیا کې په ځوانۍ کې مړي جنت ته به د ټولو خلق یو شان عمرې او د ټولو به یو شان ځواني وي دنیا کې څوک په ماشوموالي کې مړي څوک په ځوانۍ کې څوک په بوډاوالي کې نو په دنیا کې چې کم خلق په ځوانۍ کې مړي او جنت ته تللي دي د حق خلقو سرداران به حضرت حسن او حضرت حسین دا ځوانان او سرداران به دا دواړه یو بل حدیث کې راځي حضرت اسامه ابن زید رضی اللہ عنہ فرمائے د سلام د حضور پاک ډیر زیات مینه اسامه ابن زید سره د غلام بچی یو ځل د شپې ورل نبی علیہ السلام سره مسکارو شپه دا غوره وی چې ما خپل کار وکړ وی نبی علیہ السلام سره څه شی دی او صادره پیچولې صادر کې پټ کړې
وی چې کار نه فارغ شم وی مې چې الله رسوله دا څه چې صادر دې پیچولې ده دا څه شی ده وی زره ته صادر لر کنو یو حضرت حسن او بل حضرت حسین غیق کې چې نوري صادر پیچول او فورا دا ټکی وې وردا یو ځل نه بار بار اللهم اني احبهما یا الله زما دې دوالو سره مینه ده خدای ته مو سره مینه وکړي دا تاسو ویم چې دا څومره د حضور پاک خوخو څومره یو سره محبت ته او ظلم سره سونه شوی امت سره سونه ظلم کړی یو بل حدیث دی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المؤمنین دا بلکہ دا د تلګ رستو قوم یو بل د تمخ کی قوم په ترمذی شریف کې راځي حضرت انس رضی اللہ عنہ فرمای وی حضور پاک یو ځل تقریر تناسو په منبر بیان کوي لکه چې بیان کوم یا بل مولانا صاحب یا عالم بیان کوي وی دې کې حضرت حسن او حسین را روان دي خپل جامع چولې او په دې غاړه کې میلونه پراته دي ماشوم ته کسو په غاړه دي مشکڼو د عامل وغیرہ چی دا خیر په غاړه میلونه دي او خشته خپل جامع چولې دي وی رامنډې وای او تیندکونه خوري ماشومان چې پمنډ دي تلوار کې نه را پریوزي پمنډ را روان دي تیندکونه خوري په دې خلک صحابو ته وی تاسو خو به تعجب کړي وی دا دواړه واړه مې ولیدل چې رامن دیواله او تیندکونه خپل وی ټینګ نشم نو تقریر مې بند کا او ورکوس شم روچت مې کړل دواړه غیږ کې کېنول او فرمایي وی الله رښتیا ویلي دي چې انما اموالکم واولادکم فتنه تاسو مال اولاد فتنه ده نو فتنه دا معنا چې دا دې ګوره تقریر نه وستم او دواړه مې روچت کړ او دې غیږ کې مې کېنو حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائے ابن عباس په یو ځل نبی علیہ السلام په خپل حضرت حسن په وګ کړو ته دی وګیر او روان دي وی یو صحابي وای یا لکا نعم المركب ركبت پڑے راجی بس ورلے سورے حضور پاک د پاسه ذکر یا لکا او سره خوشتبی کوي په ډیره بهترین سورلې باندې سورې ناشنا بهترین سورلې باندې سورې وی حضور پاک مسکی شو وی چې نعم الراکب هوا سورلی خوم ډیره مزیدار ده خو شاه سوارم ډیر مزیدار دی شاه سوارم ډیر مزیدار بهر کیف دقه د حضور پاک بچے دادا دی عاشوری پرونز باندې ظالمانو شهید کو او شهادت هم ساجيبه دي اخو ډیر د قصه درته نه ویم وخم په ډیر لګي مخکې مې اوزل کړی په دې کیسټو کې مشتا دومره ده چې د کوفی خلکو ورپسې خطونه راولېګل چې تراشه موږ ستا په لاس بیعت کوو ته د پیغمبر علیه السلام نسی ته د دې خبره حقدار چې ته خلیفہ د مسلمانانو شي یزید ابن معاویه دې بادشاہ شوی د شورا فیصله نه و عام صحابه کرام دا فیصله نه وکړه هو بس بادشاہ شو هغه کسی وګړي دې درته نه ویم نو د کوفی خلکو وته و چې دا بادشاہي خو اوس که یو سړی بادشاہي او څوک داغه د بادشاہ نه اسلامي شری طریقې سره بادشاہ شوی او داغه د بادشاہ نه یو سړی انحراف کینو باغی وته وای نو هغه خو په اسلامي شری طریقه باندې بادشاہ شوی نه تراشه موږ ستاسو مرګرتیا کو ته د نبی اسلام نو سیمه حضور پاک د صفاتونو هم کړی دي نو تا کې چې موږ بیعت ستاسو پلاسو کو نو ممکن د اهل مدینه او د مکی خلک هم ستاسو پلاس بیعت وکي نو ستاسو هغه نه بهتري حضور پاک نو سي دا ترغیب ورک نور خلکم ترغیب ورک ته تم پتا وا چې د مکی خلک زما مرګري د مدینه خلک زما مرګري او کله کوفی خلکم زما پلاس بیعت وکړو نو مسله به حل شي لا او مقتل کوفی خلق بغاوت کو دوکه وسره وکړه د کوفی چې کوم گورنر دی عبید الله ابن زیاد هغه ته یزید وی چې د لخر را روان دی او دلک خیال وساته دوه په ډېر وی لخر وست دا د مسلمانانو لخر د حضرت حسین رضی الله عنه قافله تقریبا
د 2 او یو یا د 3 او یو کسانو قافله و دا او دغه عبید الله ابن زیاد د کوفه د گورنر لخر یو بل سره مخامخ شو او ډېر لوی په زرګونو تعداد کې بلکې لګونو تعداد کې حضرت حسین رضی الله عنه ته ډېر آسان خبره وکړه وی زه خو تاسو راغوښته ما اخطونه را واغشتل وی دا فلان کی خط فلان کې څه شو دا د فلان کی دا د فلان کی دا هغه ټول انکار وکړي دا خطونه مانګ مونږ نه درلېږي وی خټیک شو تاسو خطونه نه دی را لېګلې مسله ختم زه به واپس او جنگ نه کوم نه جنگ کوم نه جګړه کوم تاسو ماته وی چې یزید د شریعت خلاف بادشاہ شوی ته د حضور پاک نو سي او نور خلکو مو وي تراشه نو زراله و چې تاسو وایي چې نه مونږ ستامرګرتیا نه دکړي او نه کو نو زه واپس ځم ا د فوج چې کوم جرنیل هغه وی نه سوال نه پیدا کی چې واپس لاړ شي اوس دې چته پریدو اوس دې نه پریدو یا به دې جمدی نیسو او گورنر له به دې بوزو لاس تړلې په زنجیرونو کې یا به دې وجنو هغه وی دا خو ظلم تاسو ما سره ظلم کوي قصریر او دلالت نه ویم اډیره زیاتره قطع میز ده صرف دومره بدته ویم چې اخیری تقریر دی کوي اخیری تقریر هغه ته دا واسطه وي وې د کوفه خلکو باور تاسو مسلمانان یا کې کافر وینم مسلمانان یو نو تاسو ته زدا وېما چې زه د نبی رسول الله نو سینې چې پچا ایمان دی وای او تاسو نه دا تاسو کوم چې د بیبي فاطمه زوی نه او تاسو نه دا تاسو کوم چې نبی رسول الله ماته د جنت سردار ویلي دي کله دی ویلي او تاسو نه دا تاسو کوم چې د حضرت جعفر طیار چې نبی رسول الله جنت کې به الوزی دا غر وارنه تاسو نه دا تاسو کوم چې د حضرت حمزه سید الشهدا وارنه تاسو نه دا تاسو کوم چې د حضرت علی چې نبی علیہ السلام متاسد الله ویل دا غزوه نه د دې جواب خاري سره نو ولی ما سره ظلم کوي او تاسو نه دا تاسو کوم چې نن په مقدس مکه او خایه په ټوله مقدس مکه او خایه د پیغمبر علیہ السلام په بچو کې بل سوچتا د نبی علیہ السلام نو سه مو د پیغمبر بچیم نو ما سره ظلم کوي ولی زیاتې کوي زه مرو غوښتم مرګ لم راوستم ساسو نه دغه وځو واپس و نه یا به پات کړو کې بندو نسو بده گورنر لري بوزو او یا دې نوې داسې خونه کې د حضرت علی زویم او د حضور پاک نو سه ما تاسو پات کړو کې نشي بندو جنگ وشو او حضرت حسین رضی الله عنه سره دا غټول قافله شهیدان کړل تسهیل می شهیدان شو او زنانه وسره دی ګوره زنانه چې په کوم خیمو کې ایته ور ورته کړ یو معشوم پنارینو کې یو معشوم پاتې شو حضرت علی ابن حسین د دزوی پاتې شو چې هغه بیمار او تبه و پاسې دی نشو او به په باندې کړي وي د دریاب تګیو دی او به په باندې کړي وي دی وته وی ظالمانو وی هغه به چې نن سپیو خنزیران کی تاسو د رسول الله په بچی باندې کړي دي تاسو به د قیامت پر ورځ رسول الله سره مخامخ کیږئ څنګه چې مسلمانان دي نن بیگم چې تاسو د ایمان نه کم ځای نه دي تاسو په چا ایمان راوړی دي تاسو ظلم دومره ولې کوي دا ټول شهید کړ د نبوت خاندان دا لړل ختم شو او دا په مظلومیت لال قیامت پر اپریوت قیامت په مقدس مکه او د اسمان لاندې به دومره عظیم ظلم بل نه شوی لکه دا چې څومره ظلم وشو شهیدان شونو د دې سر پرې کړ او وجود د کربلا په میدان کې بیتنی خښ به سره خښ شو او دا د نبوت خاندان نبوت د پیغمبره د ګلونه سور ودی په دا میدان د انور ته دغه سپراتو نه کفن شته او نه دفن تنظیم شته نصر یوړو عبید الله ابن زیاد لا د گورنر لا نصر وته په خانک کې پیش کړ ودا سوکته ودا د حسین سر دی حضرت زید ابن ارقم رضی الله عنه یو سپینګری صحابي په دامو قناسته هغه وی دی گورنر سره چوکاوا او د حسین رضی الله عنه د پوز او د خلیل د سره باروله وی خلک وی چې دا خپل دا سی وی
حضرت زید ابن ارقم وتوي اے عبید الله بن زیاد زماره د الله په ذات قسمی چې دا پوز او شونډې مالی دي چې حضور پاک کول کړی ظلم مکو هغه غتم غوسه شو وی ها وی سپینګری غنی اوس په تاسو سلام کتلی تاسو کتلی نو دا حبیبی فاطمه لور او حضرت زینب دا حضرت حسین ترور و دا ټول یونی ول گرفتار کړه بوې تل گورنر ته پیش کړ مخامخ یو درول دا پکې مشرو او سرتور سر و غریبا او خپل خپید او جامع مشل دي دي نو دی گورنر عبید الله ابن زیاد چاند تاسو کوی دا خزه خوبتا حقیقت نه کوم بیا تاسو کوی دا سوبتا چاوته دا زینب در فاطمه لور او حسین ترور او تسوي عبید الله ابن زیاد ویزور یخشو ور پیغور ولا ورته څنګه مړه کول دم نه کنه او ته ظالما عام خلق دینه دی وجلې د حضور پاک بچی دی وجلې او په فخر ابل کې وی دنیا نه به ختم کول کنه وی ختم دکل لیکن الله لري ولېګل پل نکله دی ولېګل شهادتونه نصیب شو شهادتونه ولا خدای پاک ورکړ وی زه خو په ډیر ځات خوشاله خمي کړی دي وی تم په خوشاله زم په خوشاله چې د خپل بابا له لاړل څه بدل نه ناغه علي ابن حسین د حسین صاحب هغه یو زوی چې بیمارو وی دا سوکته نو چا وته وی چې دا د حسین صاحب وی دی علي وی دا پکې څنګه جام دی پاتې شو وی دی بیمارو په خیمه کې تبه وا نه جوړه پروتو وی اندازه والے ک بالغی دا ملکه هم دلته ملکه حضرت زینب په چا شو چې خدایا دغه یو ناری نه پکې پاتې دي نو دا مرشي زمون خاندان کې بارو ناری نه پاتې نشي نو په جلا شو اے ظالمو وی دغه یو سره خراته پرې ده کنه دا یو ناری نه خو پرې ده مونږ ولې ظلم کې وی نه پرې ده وی دونه خو پرې ده چې مدینه ته خو مولا صحیح کنه موږ دومره زنانه د پیغمبر علی السلام نو سه دا مدینه ته چا سره دي پر دو سره بزو نو خدای لپاره دونه ظلم خو مکو دا یو پرې ده چې موږ مدینه ته ورسې کنه بیا چې ور سره سکے حضرت علی ابن حسین او دسو ترور ما جاړه وی چې مې واجنه بالکل ستاخو خرمړ مې کا دومره لاړ زریم پکې لاړ شم خو یو درخواست ته کوم ته گورنر یو درخواست ته کوم وی وای سوي وی دا درخواست کوم چې دې زنانو سره دا ټول د پیغمبر علی السلام څوک نو سي د خاندان خزانه دي نو چې ته امانتګر سړی وسره کچې مدینه ته ورسې نیک سړی وسره اسنه پلاره سو کی عزت لوټ نکي او حضرت زینب ورته غاړه او تاغه پوري نو لګیاله کې رحم راغی وی خزه دې می معاف کړه هغه وته نه کو لیکن هغه گورنرم خدای تبارک ظلم ظالمان چې ظلم وکي لیکن رب العالمین مقور کوي حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی ترمذی کی حدیث थे वे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में उली ډېر عجیب حالت کې سر مبارک او ګیره مبارک باندې خاورې وي پریشانو ډېر hebat کړي سر او ګیره د خاورو ډکتي وی ما وته وی چې د الله رسوله ولی پریشانه ولی خفه وی شهدت قتل الحسين عنفا اوس د حسین قتل ته حاضر شوم اقذن راځه دا دقه په مو چې دا کوم مهدي شهید شوی او حضرت عباس رضی الله عنه وی دا په بهقی کې دی امام بهقی او کتاب دلائل النبوه هغه کې دا روایت راوړل دي وی نبی رسول الله په خوب کې ولید ډېر پریشان دي او ډېر په hebat کې مبتلا دي وی ما د حضور پاک نه تاسو کو چې د الله رسول ولی پریشان وي حسین شهید شو وی لاس کې وسره شیشه وا وی موت چې د الله رسول په لاس کې رسېدي وی دې شیشه کې د حضرت حسین وینه پرته ده وی چې دی وینو بس او یریدم ځان سره مې تاریخ نوٹ کا
وی چې ما حساب کتاب او کروستو پتاو لګیږي چې بعینه په اق او حضرت حسین رضی الله عنه شهید شوی. هغه عبید الله ابن زیاد چې کوم گورنر دی خدای پاک نور را مسلط کړ. داسې په مسلط شو نور خلکو په حمله وکړو. اق یزید هغه خلک وته په غضب شو. رستو بیا چې دې ټول مردار کړل مړ کړل. او یو صحابي وای د دمشق جامع مسجد ته ورننه وتم نو د مړو سرونه پکې پراته د مقتولینو د مړو خلکو سرونه وی یو پکې د دغه گورنر عبید الله ابن زیاد د دې ظالم سر پروت وی دې کې خلکو چې کړ جاءت قد جاءت اغدرالا هما چې دا سیادی وی چې سر می اوچت کومه قتل یو اجدها مار دی را روان دی حیا مار او دا مار په دې سرونو کې تاویږي او د دغه عبید الله ابن زیاد گورنر پس پیمو کې ورننه وتا او پکې غیب شو دون نه وتلا او بیا راوتا بیا دا مار لاړ وی چې لاړ نو بیا لک سات بس خلکو وی قد جاءت رالا وی چې ما سر اوچت کوي بیا دا مار راغی وی بیا په سرونو کې وړېدو نیغ دغه گورنر عبید الله ابن زیاد سر لورغه په داسې پیمو کې نه وت وی سو ظلم داسې ولیدل. دنیا کې الله دې مخلوق تو خودل چې وګوره وتا په دنیا کې په دې سپېمو کې سر داغه نه تا پرې کړو تا نم سر پرې شو د دنیا لپاره په سپېمو کې ماران منډه تړلې وي. زه حیران شم کله زم یا خدایا دا مسلمانان نه دام انسانانو چې د پیغمبر علی السلام ګولولو لاغي لاس ورته. یو صحابي وی نبی علیہ السلام په مانځ په سجده پروتو وی حسن او حسین دوار په شی ورسوار شو وی ترسو چې دوی د پیغمبر علیہ السلام د شام مبارک نه کوشه وینو وی تر هغه پورې نبی علیہ السلام په سجده پروتو چې کسر چت کم دا واړه خوب نشي او چې په مانځ به اودرت په قیام کې نو دی به د پیغمبر علیہ السلام پر خپو کې وړېدل او قسم یو صحابي وی حضور پاک مبارک مولد وی دی وسلو به کولې وی کله وته وی اختراع کله کله به جامع راخ کله او نبی رسول الله بوته مسکیو خندل به. ایو صحابي ما په خپل ولیدل چې پیغمبر علی السلام ځان ترانه ذکر او کولول به بویاول به بوی به کړ دومره مینا وسره. قافله ولګل یزید لاله د شام ته ټول قافله لاله رښتیا خبري تاریخي خبري یزید پر زیات د خفګان اظهار وکړ او دی گورنر ته ډیر زیات غوسه شو پیدا خو وی کزه د گورنر په ځای وی ما به دا نه وجلې ما به خپل بچو سره د دې دفاع کړې و ما به دا نه وجلې او بیا د حضرت حسین رضی الله عنه هغه ته وی قسم دې چې زمانه حسین بهترو دا یزید ګور خپل الفاظ دي ما نه حسین غورو زما د پلار نه حسین پلار غورو زما د مور نه د حسین مور غورو زما د نیکه د حسین نیکه غورو لیکن ټیک د خفګان اظهار هم کړی او بیا د نبی رسول الله د خاندان زنانا په ډیر عزت باندې مدینه ته لېږلین دي په ډیر عزت رخصت کړین دي مالونه هم ورکړ جامې هم ورکړي خو یو خبره ده ادا چې د وجه خدا شهیدان شو کنه یوا او دویم دا چې پکار دا و چې کم د حضرت حسین قاتلان وي چې غیره خو سزا ورکړي وکنه غیره سزا ورنکړه پکار چې دا خو کړي وکنه چې تاسو ولې دا وجه سزا خو ورکړي نو دا ظلم دا غنه شوی دی غیره خو سزا نه ورکړي دا عظیمه صانحه واقعه دا د دې عاشوري پر ورځ باندې صادره شوه نو باز خلک په دې ورځ غم کوي نه غم نه دی پکار دا ټیک ده د حضرت حسین رضی الله عنه یا داغه مظلومانو په شهادت باندې چې مسلمان دلمن نشي غمجن نشي خو زمده کې به ایمان ني خامخا به سره ظلم شوی دی او چا سره شوی دی او څومره ظلم شوی دی خامخا انسان دلمن کیږي لیکن نو دا غم درې ورځې او چې بیا تر خبر را یاد شي نو غیر اختیاري کا پزله کې صدمه او خفګان راشي نو خیر دی هغه باندې شریعت څخه نیول نه کوي لیکن ځان دبا ولو جامع تورې غستل او سکول د دې شریعت اجازه نه ورکوي او باز خلک ډیر وسته سپیره وای په دې باندې حسین رضی الله شهید شوی دی نه چې د جمعې پښپسو شهید شي نو دا جمعې شپه سپیره ده او کدا سړی بختور دی نو دا حضرت حسین رضی الله عنه داغه مرګري بختورو
چې خدای ولا دا شورې ورځ ورکړه دا شورې ورځ دا پسپیره کېږي نه دا عظیمه سانحه په دې ورځ باندې شوی ده او ډېر لوی ظلم شوی دی بهر کیف ما خو تاسو ته ویلو ان شاء الله العزیز چې روزه بم نیولې که خیر ان شاء الله نو کچا پرونه ورځ روزه وسره نیولې خو خبره کړي او کچا وسره پرون ورځ نه نیولې نو علماء بیا یو لسم ورځ سره روزه ونیسي که پرون چا نیولې نن سره او نن یې روزه خوري راخله او کنن دا چا روزه پرون نه نیولې نو سار له سره روزه ونیسي نه بهتره خبره ده او که چا نه نیولې نو بیا خیر ده سبا د روزه ضرورت نشته او بل خیرات کسړیو کی او داغه ثواب دغه د کربلا شهدا او توبخي نو د کړي را فائدہ ده خیرات د الله په نومي ثواب به وي توبخي او درې مداد چې خپل بچو باندې نن ورځ کې فراخ روزي خوړل کله چا کوجي نو غرمه په خوره ماجیګر په خوره کله چا روزي ماخام په خوره دغه حدیث پاک کې راځي چې چا په خپل بال بچ باندې اهل او عیال باندې نن ورځ فراخی را وستو فراخ روزي نو دبا ټول کال الله د دې انسان روزي فراخه کی او د روزي فضیلت په دته ویل بهر کیف بعض خلک په دې روزي مقبرو ته په قبرونو باچي تا ګناه ده په شریعت کې څوک په قبرونو مسرو دالونه چي دا په شریعت کې ګناه ده په شریعت کې دا مړو د قبرونو تللو څخه خاص ورځ او خاص ټیم نشته مقبره ته مړو د شریعت مطابق هر وخت شي او هر وخت شي دا خاص پخترونو کې او یا د عاشورې پر ورځ دا په شریعت کې نشته او نه په دې ورځ باندې څه غم راځي شته بعض خلک په دې میاشت کې ودونه نه کوي ودا عاشورې په میاشت کې واده کول ګناه ده دا بالکل د شریعت خلاف خبره واده د عاشورې په میاشت کې کول شي ربیع الاول کې کول شي ربیع الاول د حضور پاک د پیدایش او د وفات میاشت نو پاغه کې خلک واده نه کوي نو دې کې دا پریز نشته البته دا یو خبره ده چې سندري او ډولکی او د ګناه کارونه هغه په نورو میاشتو کې منه دی په دې کې منه دي خبره نه ده هغه نه لګزان ساتل پکاره باقي چې کما د مقدس مقامات د مدینه منوره بیانونو و ختم شابه ان شاء الله درته پاینده جمعه کې بیان کوم د کور کې بیماری دعا غواړي او دا زموږ د پیښوري او مرګري دي کور والے بیمار دي الله دې ولا روغ صحت ورکړي او الله دې ولا نارینه اولاد ورکړي او د عالمانو مخته کتلو کې او سلام کولو کې پرشتیا بالکل حدیث شریف کې هم دغه سره راځي چې څوک د علماو مخته ګوري د خوشاله په نظر رب العالمین په ډېر لوی ثواب او اجر ورکړي جمعات کې د غیبت ګوره غیبت خاصم ګناه ده غیبت خو خپل نیکی بل تبخل دي او د مسلمان غوخه خوړل دي او نبی رسول الله چې د زنا نم لوی ګناه ده لیکن په جمعات کې بیا ګناه کول خو ښکارا خبره چې لوی جرم دی غیبت اسی ګناه ده اوریدل او په جمعات کې کول اوریدل ډېر لوی ګناه ده چې عالم وینو عام سړی امامت کا عالم ته عذر نه عالم دی په خپل منځو کې او که عالم ته عذر یا نشي کولی بیا بل سړی امامت کولی شي دا ټیک تماوی ده کنه چې بعض علماء نه فقهاو لیکلي دي چې یوازې لسمه روزه دي نه نسی دا مکروه ده دوه دی ونسی نه هم لسمه دی ونسی یا لسمه یا ولسمه دعا وکي الله زمون په حال رحم وکي خدای دغه شهدا د کربلا الله تاب لوی درجه ورکړي هم موږ هم نه سوال کوته د جنت عظیم درجه او مرتبه ورکړي چا چې په دغه میدان کې کوم ظلم کړي د ګولونو سره الله تعالی د آخرت عظیم سزاګانې ورکړي خدای دغه شهادتونه قبول کړي او دغه شهادت دا د ټول مسلمان امت لپاره د هدایت او د دیندارۍ ذریعہ وګرځول کې رب ذل جلال موږ هم د ظلمونو نه وساته خدای هم ظالمان کې هم مظلومان کې الله د دنیا او د آخرت فتنو نه وساته د خپل قهر او غضب نه په دواړو جهان وساته کوم چې مریضان دي ته ول شفا ورکې څوک چې بے کسب څوک قرضداران دي ته قرضونه خلاص کې رب ذل جلال په دې مجلس کې یا په کورونو کې مریضان دي ټول شفا ورکې خدای کله چا یو بل سره دښمنۍ طرف غنې روانې بغضونه حسدونه ته پروغ باندې بدل کې الله زموږ مشرانو بخي
خدای مونږ ته زموږ کشرانو ته د اسلام او د ایمان د هدایت ژوندۍ نصیب کړي. کوم مرګري دوستان چې د لری لزین د جمعه ته منزل راځي په یو قدم ول خدای اجرونه ورکړي او ته مقاصد شرعیه پوره کړي، حاجتونه پوره کړي او د آفتونو او د مصیبتونو د دنیاونو په خوشاله کې الله محفوظ ساتي. الله زموږ د ټولو په خپل قلا کې حفاظت نصیب کړي، زموږ د ایمان، زموږ د اعمالو، زموږ د مدرسو د عام مسلمانانو حفاظت وکړي. په دې وطن کې مشرع محمدي نظام راولي او ډېر خیر د دوارو جهانو نصیب کړي. اخر وخت په خپل کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله.